قل دي زما واستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمه به شا زلمه وی هر زلمه به معتبر وی هر پیغله به زلیږي ترنه ډک به هر ګدر وی ماجیګر به ګلورین وی په سحر کې به اختر وی سو بچره خپنی شي هر سړی به بختور وی خو بس دا د نفرت کرخه دغه کرخه ورانه ول دي او بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي د لیوانو شک می پزان راتلو زما چې دور په جهان راتلو نادانا د لیوانو شک می پزان راتلو زما چې دور په جهان راتلو یو چا په داسې ځای کې پرې غوستم په خدای قسم کمی ګمان راتلو ډیر ښه یار مننه یو چا په داسې ځای کې پرې غوستم په خدای قسم کمی ګمان راتلو زه خو د چا د سیالۍ هم نه وم زما به چا سره خفګان راتلو مهرباني او که زه به ډېر چانه خفه شوم نو ورته په خوله به مې قربان راتلو ډیر ښه یار مهرباني او زما د مرګ پوښتنه ونه شوله گینی په خپل سړی تاوان راتلو نادانه مننه او لیوال هغې پورې سهار نه شو ستا د راتللو چې امکان راتلو چې ما د ژوند واړه ساخلي ما د ژوند واړه ساخلي په درنو کانو تللي نه مې چا ته ورکتلي نه مې چا پورې خندلي ډېر ښه یار نه مې چا ته ورکتلي نه مې چا پورې خندلي زه شیطانه مخ دې تور شه دا مې ځان سره ویلي چې کرې هغه برې وې ما د وخت پاړې لوستلي د سلور خويند ورور یم ما د زړه نه دی منلي وا یار مهرباني د سلور خويند ورور یم ما د زړه نه دی منلي میدان داسې خوش پروت دی ارمانونه چا وجلي هم سپوږمۍ له غره پناه شوه هم لیوال هر څه بایللي ډېر ښه یار زبردست مننه بل نظم ته راځم چې خندا به درته وکړم ادا به درته وکړم د خپل معیار نه پاتې ناروا به درته وکړم ستا زنې ته به لاس کړم مسیحا به درته وکړم مشکل نه لري یاره انتها به درته وکړم او چې ته را په خلا کېږي نو غړه به درته وکړم او زما سره نور څه دي خو دعا به درته وکړم ته ووایه جانانه چې هغې له درله راشم د ورځې درله راشم او که شپې له درله راشم بس ورځ سره نیټه که جمعې له درله راشم جرګه در پسې راوړم که جرګې له درله راشم پخلا بشي کنه چې دروازې له درل راشم ډېر خيال پخلا بشي کنه چې دروازې له درل راشم چې صدر ته حلال کوم که هر صدر ته حلال کوم که ځان در ته حلال کوم که دازړه در ته حلال کوم پخلا بشي کنه چې دروازې له درل راشم چې صدر ته حلال کوم که دازړه در ته حلال کوم ته امر کو یار چې هر صدر ته حلال کوم نه نواد درل راشم که پس در ته حلال کوم پخلا بشي کنه چې خپل صدر در ته حلال کوم ډېر مهرباني بل نظم ته براشي خه خسته امن براشي خه خسته گلشن بجور شي خه خسته بهار براشي خه خسته چمن بجور شي هر یو باغ بسری غټي وي خه خسته گلشن بجور شي خدا خبرې سو کول دي بیا خه غتر سو ول دي زما واستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي خو بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمه به شا زلمه وي هر زلمه به معتبر وي خه خسته امن براشي خه خسته وطن بجور شي خه خسته بهار براشي خه خسته گلشن بجور شي هر یو باغ بسری غټي وي خه خسته چمن بجور شي خدا خبرې سو کول دي بیا خه تر سوال دي زما واستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمه به شا زلمه وي هر زلمه به معتبر وي هر پیغله به زلیږي ترنه ډک به هر ګدر وي ماجیګر به ګلورین وي په سحر کې به اختر وي سو بچره خپنی شي هر سړی به بختور وي خو بس دا د نفرت کرخه دغه کرخه ورانه ول دي او بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي راشه لاس په لاس کې راکا مړه پرېږده د چا ماوره دا زمونږ د سر دښمن دی د قاضي مولا نه واوره دا زمونږ د سر دښمن دی د قاضي مولا نه واوره ما لړم به آشنا نه کې دا متل د چا نه واوره سر دروغې کامیابي ده په کلو غوږونو واوره